پروگرام رڼا سره ستاسو په خدمت کې ستاسو میزبان ډاکټر فاروق حاضر دی. دا په وو منازلو کې یا په وو ابوابو کې یا په وو ایسو کې څنګه تقسیم دی؟ په مدني دور کې څه فرق پریوته؟ په مدني دور کې یو ریاست جوړ شو. سورې فاتحه نه د قران مجید دا مطالعه ستاسو په مخ کې په یو داسې طریقې سره شروع کومه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. محترم ناظرونو، خویندو او ورونو، د ای وی ټی خیبر پروگرام رڼا سره ستاسو میزبان ډاکټر فاروق ستاسو خدمت کې حاضر دی. څنګه چې تاسو ته معلومه ده، په دې پروگرام کې مونږه د قرآن مجید د بعضو آیتونو د هغې ترجمه او په هغې باندې ځان د پویولو لږ کوشش کوو. نن چې انشاءالله کوم آیتونه به زه ستاسو په مخ کې پیش کوم، هغه آیتونه د سورې آل عمران آیت نمبر 14 نه واخلي تر آیت نمبر 13 پورې وي. دې آیتونو کې زموږ په مخ کې قرآن مجید یو فلسفه د دنیا متعلق بیان کړې ده، او د دنیا د بعضو خبرو یو تقابلي جایزه اخیستې ده، یعنی یو مقابله کړې ده. دا آیت په دې طریقې سره شروع کیږي: زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرس. زين للناس، د دې انسانانو دپاره خوشنما جوړ کړې شوې دي، د دې دپاره زینت اچولې شوې دي، د دې دپاره کشش اچولې شوې دي، د دې دپاره یو اټریکشن دی په دنیا کې. حب الشهوات، د هغې رغبتونو دپاره د دې په زړه کې یو محبت اچولې شوې دی. هغه څه څه دي؟ مثال په طور باندې من النساء، مثال په طور باندې د دې د ښځو دپاره، لکه د سړو دپاره د خپلو ښځو او د ښځو دپاره د خپلو سړو په شکل کې. والبنینه، او د دې په اولاد کې د دې دپاره یو محبت یو کشش اچولې شوې دی. والقناطیر المقنطرة، او ډیر غټ غټ ډیرونه، د څه شي ډیرونه؟ مینا زهبې، د سرو زرو. والفضوتې، او د سپینو زرو، یعنی چې ډیر شي یو انسان سره سره زر وي، ډیر شي یو انسان سره سپین زر وي. والخیل المسومتې، او داسې اصیل خاندانی اسونه چې په هغې باندې نښه لګېدلی شوې وي، یعنی ښه زبردست منتخب اسونه. والانعامې، او د دې چې دا کوم مال مویشي دي. والحرس، او د دې چې دا کوم پټي دي دا ځمکې دي. په دې څیزونو کې پروردګار وایي چې د انسان دپاره یو قدرتي کشش یو قدرتي محبت اچولې شوی دی. که تاسو سوچ وکړئ، نو یقیني خبره دا ده چې په دې ټولو خبرو کې د انسان په زړه کې ډېره زیاته مینه اچولې شوې ده. مثال په طور کې، د ټول نه لومبې کشش چې دی، هغه د انسان د یو سړي په زړه کې د خپلې ښځې دپاره، د یو ښځې په زړه کې د خپل سړي دپاره، بیا د هغې نه پس د اولاد دپاره، بیا د هغې نه پس د سرو زرو سره او سپینو زرو سره، مال سره، پیسو سره د هغه ډېره زیاته مینه وي. بیا د هغې نه پس هغه وایي چې ما سره د بهترین قسم له څیزونه دي موجود وي، لکه مثال په طور باندې بهترین اسونه شو، بهترین اصیل سپی شو، دغه شانتې بهترین نور څیزونه شو، لکه کور شو، تورې شوې، نیزې شوې، پینټینګس شو، هر قسم له مختلف څیزونه وي. بیا د هغې نه علاوه انسان وایي چې ما سره دې ډېر شی چې دی نو لکه زناور وې، مال مویشي دی وې. یو انسان وایي چې زما دې ډېره زیاته ځمکه وې، دولت دی وې ما سره، او دغه شانتې د انسان دپاره حکومت او ریاست او دا ټولې خبرې د هغه دپاره ډېرې د مینې کېښودې شوې دي. زینا للناس حب الشهوات، د انسان دپاره خوشنما کړېدې شوې دی د دې ټولو رغبتونو محبت، او دا ټول رغبتونه د انسان په زړه کې دننه دي. د انسان که ډېر منافقت نه کار واخلي او د دروغو نه کار واخلي، نو هغه وایي چې ګنه زما دې خبرو سره مینه نشته. لیکن پروردګار وایي، قرآن مجید وایي چې د دې سزونه دپاره د انسان په زړه کې مینه ایښودې شوې ده. ذالک متاع الحیات الدنیا، دا د دې دنیا د ژوندون متا دی، یعنی ساسو سامان دی. ظاهره ده
د دنیا د ژوندون د سازو سامان نه بغیر نه کیږي، د دنیا د ژوندون په تیرول غواړي. لیکن قرآن مجید ورسره اوس یو تقابلی جایزه اخلي، یو مقابله کوي او وایي چې دا هر څه خو بالکل ټیک دي، د دې ټولو کشش، د دې ټولو محبت، د دې ټولو رغبت په خپل ځای باندې بالکل جایز دی، دا به انسان کې وي. لیکن انسان به یو سوچ کوي، هغه سوچ دا دی چې د دې عرصه نه زیات قیمتي سیزونه پروردګار سره په آخرت کې د انسانانو دپاره پراته دي. نو قرآن موږ ته هغه خبره په دې طریقې سره کوي، والله عنده حسن المآب، الله سره د انسان دپاره بهترینه ټھکانه ده. یعنی د دنیا په دې ژوندون کې چې تاسو وخت تیروئ نو ګورئ آخرت به د ځاننه نه هیروئ. د دنیا دا ټولې خبرې ستاسو دپاره جایزې دي په یو حد کې دننه، چې تاسو په دې کې د پروردګار حق منئ او په دې کې تاسو د پروردګار د بندګانو حق منئ، نو دا هر څه ستاسو دپاره جایزې دي. نو اوس قرآن مجید وایي چې ای رسول علیه الصلاة والسلام، دې خلقو ته ووایه چې زه ستاسو دپاره اوس د دې دواړو خبرو مقابله کول غواړم. قل اعنبئکم بخیر من ذلکم، ای نبی قل اعنبئکم، زه تاسو ته وښیمه بخیر، هغه شی چې هغه زیات بهتر دی، من ذلکم، د دې هر څه نه. یعنی دا سیزونه هم بد نه دي، غلط نه دي، حرام نه دي، ناجایز نه دي، لیکن یو بل شی دی چې هغه د دې نه هم زیات ښه دی. آغا خ خبره به همیشه یاد ساته. آغا خ خبره سده، آغا خ خبره داده، للذین اتقوا عند ربهم، چا چې تقوا اختیار کړه، چا چې پرهیزګاری اختیار کړه، عند ربهم، نو د اغي رب سره، د اغي د پاره سدي جنات، داسې باغونه دي، تجری من تحتها الانهار، چې په هغې کې به نهرونه بهیږي. د دې لفظي ترجمه به دایي چې د هغې لاندې به نهرونه بهیږي، د دې مطلب دا دی چې هغه باغونه چې په هغې کې به نهرونه بهیږي، خالدین فیها، دی به همیشه په هغې کې موجود وي، و ازواج مطهرتن، او د دې دپاره به پاکې پاکې خپلې د ځان د یو بل دپاره پاکیزه جوړې وي. یعنی د ښځې دپاره به پاکیزه خاوند وي او د خاوند دپاره به پاکیزه ښځه وي. د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی چې هر یو انسان په آخرت کې د حساب کتاب نه پس جنت ته ورداخلیږي. نو جنت ته د داخلېدو نه مخکې به پروردګار هغه مکمل طور باندې د دنیا د ګناهونو نه، د آلایشونو نه پاک. یعنی یو خاص وخت به تیروي، هغه خاص وخت په تیرېدو کې به هغه د دې ګناهونو نه به پاک شي، د هغه ذهنیت به وینځلی شي، د هغه په ذهنیت کې چې څومره غلطې خبرې وي، څومره نفسانی خواهشات وو، دا ټول هر څه چې کوم د پروردګار د لارې نه جدا وو، نو دا ټول هر څه به وینځلی شي. او د هغې نه پس چې هغه جنت ته ځي، نو هغه بالکل پاک او صاف وي. د دنیا چې کوم غلطۍ وي، ګناهونه او جرمونه وو، نو د هغې جرم نه به هغه مکمل طور باندې پاتې شوي. نو هلته کې به د ښځې دپاره خپل خاوند بالکل پاک پاکیزه وي، او د خاوند دپاره به خپله ښځه بالکل پاک پاکیزه وي. دواړه به یو بل ته دا نه یادوي چې تا خو په دنیا کې دا کړي او تا خو په دنیا کې دا کړي. نه، پروردګار هغې سره حساب کتاب وکړه، یو خاص وخت یې تیر کړه، هغې یې په پل صراط باندې تیر کړه. د پل صراط په هغې وخت کې، د قیامت د ورځې هغه چې کوم وخت ده، جنت ته د داخلېدو نه مخکې یو خاص وخت دی، چې هغه وخت چې کم خلق څومره ډیر پاک دي په هغې باندې به کم تیریږي، او چې څومره خلکو کې څومره ګناهونه او جرمونه سیوا دي، نو په هغې باندې به هغه وخت سیوا تیریږي. په دې وخت کې به د هغې تزکیه کیږي، یعنی په دې وخت کې به هغې پاک کیدل کیږي، هغې به پاکیزه جوړیږي، او د هغې نه پس به بیا هغې په جنت کې داخلیږي چې هغې بالکل پاک او صاف شي، او د هغې نه ګناهونه، د هغې نه د هغې هغه جرمونه مکمل طور باندې وینځلی شي. نو په دې جنت کې، د جنت په دې باغونو کې خو به دا هر څه وي، لیکن د دې نه علاوه چې کوم د ټولو نه لوی نعمت دی، و رضوان من الله، د پروردګار رضا به هلته کې موجوده وي، د پروردګار خوشنودی به هلته کې موجوده وي، د پروردګار رضامندگی به هلته کې د انسان دپاره موجود وي. هلته کې به انسان خوشحاله وي، هلته کې به انسان ته د الله تعالی چې کوم خوشنودی ده
هغه ورته مکمل طور باندې حاصلېږي. والله بصیر بالعباد، او اے انسانانو دا یاد ساته چې الله بصیر دی، یعنی الله هر وخت ویني بالعباد دا خپل بندگان، یعنی د دنیا په دې ژوندون کې چې ستاسو کم نیت دی، د هغې نیت تحت چې تاسو کم کار کوئ، د دنیا دې ټول سهولتونو ته چې تاسو په کم نظر باندې ګورئ، د دې سهولتونو نه به بالکل فایده اوچتوئ، لیکن د قیامت ورځ به او د آخرت ورځ به نه هیروئ، د پروردگار دا فرمان به نه هیروئ چې د دنیا دا چې کم رغبتونه دي، دا محبتونه دي، دا بالکل ټیک دي په جایز حد کې دننه، لیکن د دې نه هم سیوا نعمتونه په آخرت کې زموږ دپاره پراته دي، نو د هغې دپاره به خپل بهترین کوشش کول غواړي. اوس دا کم خلق دي چې هغوی به دا کوشش کوي؟ دا هغه خلق دي الذین یقولون، دا هغه خلق دي چې دی دا وایي، لکه یعنی دی دا دعا غواړي، ربنا اننا آمنا، ای زمونږ ربا، ای زمونږ پروردگارا، ای زمونږ رازقا او مالکا، اننا آمنا، بشکا مونږ ایمان راوړه، مونږ ایمان راوړی دی، مونږ باغیان نه یو، مونږ ستا نه بغاوت نه کوو، فاغفر لنا، نو ای زمونږ ربا، مونږ تا ته درخواست کوو چې زمونږ مغفرت وکړې ذنوبنا، زمونږ چې کوم ګناهونه دي د هغې نه زمونږ مغفرت وکړې، زمونږ ګناهونه مونږ ته معاف کړې، وقنا عذاب النار، او د اور چې کوم سزا ده، نو د هغې سزا نه ای پروردګاره ته مونږ بالکل بچ کړې. دا به د دغې مسلمانانو دعا وي. دا مسلمانان به په دنیا کې څنګه ژوندون تېروي، د هغې یو څو صفتونه مونږ ته قرآن ویلي دي. دا مسلمانان به څه کوي؟ الصابرین، دی به صبر کوونکي. صبر څه ته وایي؟ صبر دې ته وایي چې د پروردګار په لار باندې به دی ډېر په ثابت قدمۍ سره ټینګ اوسېږي. دی ټینګ اوسېدو کې که په دې باندې څه تکلیفونه راځي، نو د هغې تکلیفونو نه به دی ګبراویږي نه، یریږي به نه. که په یو وخت کې مشکلات ډېر سې وایي، نو په هغه مشکلاتو کې به دی هغه خپل وخت به تېروي په صبر سره، په شکر سره، او انتظار به کوي د خپل رب د فیصلې، او د خپل رب د فیصلې نه مخکې به چرې هم داسې کار نه کوي چې کم کار یو غلط کاری، او د کم کار پروردګار دې ته حکم نه ورکړي او اجازت یې نه ورکړي. نو دې ته الصابرین وایي. دا صبر د مسلمان یو ډېر لوی صفت دی. والصادقین، او دا به صادقان وي، یعنی دا به ریښتونی وي. ریښتونی څه ته وایي؟ دی به د خپل قول او په خپل فعل کې به بالکل ریښتونی وي. دی چې خبره کوي نو رښتیا به کوي، او دی چې کار کوي نو د رښتیاو په بنیاد باندې به کوي. دی به دروغ نه وایي، او د دروغو په بنیاد باندې به یو کار نه کوي. دی به د غلط بیانۍ نه کار نه اخلي. د دی ټول ژوندون به د رښتیاو نه جوړ وي. والقانتین، او دی به فرمابردار وي. دی به هر وخت دا سوچ کوي، او د ژوند په هر یو اړخ کې به دا سوچ کوي چې موږ د پروردګار څه هدایت راکړی دی، او په هغه هدایت باندې به هغوی ځان د ټینګ پاتې کولو کوشش کوي، نو دې ته قانتین وایي. والمنفقین، او دا هغه خلق دی چې دی د الله په لار کې خرچ کولو واله دي، د الله په بندګانو باندې. د دې مطلب دا دی چې دی د دنیا په دې ژوندون کې کم مال و دولت دی سره دی، نو دی چرې هم دا نه وایي چې دا زموږ په لاس کې دی او مونږ د دې مالکان یو. نه، دی هر وخت دا سوچ کوي چې مونږ امانتګر یو، مونږ له پروردګار دا مال او دولت راکړی دی، نو په دې کې د الله د لارې او د الله د بندګانو پکې پوره پوره حق دی. مونږ به په دې کې د غریبانو، د مسکینانو، د مسافرو په سوسایټۍ کې چې چاته تعلیم نه میلاویږي، چاته صحت سهولیات نه میلاویږي، د چا کور نشته، چا باندې نور تکلیف راغلی دی، د چا سټ انخت دی، چا باندې جرمانه راغلې ده، څوک په څه مصیبتونو کې گرفتار دي، نو د دې ټولو دپاره به مونږ دا خپل مال خرچ کوو، او په دې طریقې سره به خرچ کوو چې دا به مونږ په خپل لاس کې یو امانت ګڼو. دا به مونږ نه وایو چې ګنې مونږ په چا باندې احسان وکړو، نه، دا خو په مونږ باندې حق و، مونږ باندې فرض و چې مونږ دا کار هم په دې طریقې سره کړی وي. بیا د هغې نه پس قرآن وایي، د
ددي مسلمانانو یو بل ډیر خولي صفات وی والمستغفرین بالاسحار دا هغه خلق دی چې دی د سحر په وخت کې د پروردگار نه مغفرت غواړي. د سحر وخت څه ته وایي؟ د سحر دا وخت خو یو مونږ پیژنو چې کوم د سحر وخت دی، لیکن اصل کې د سحر د وخت نه چې د عربی ژبه کې کوم مطلب دی، نو هغه د شپې د اخیرنۍ چې کوم وخت وي، نو دې ته لکه اصل کې د سحر دا وخت وایي. مونږ خو د سحر دا وخت وروستو دپاره راولو، نو دا هم ټیک ده، لیکن اصل کې د سحر لفظ چې دی دا استعمالیږي د هغه وخت دپاره، د تهجد د مونځ دپاره. گویا د هغه خلق بهیي چې کوم خلق پنځه وخته مونځ خو کوي، کم خلق د دین په نور احکامو باندې عمل کوي، لیکن په هغه وخت کې هم دی پاسی او دی د پروردگار نه مغفرت غواړي، دی پروردگار یادی او د دی نه پروردگار دغه وختي یریږي نه. اوس د دینه پس قرآن مجید وایي چې ای مسلمانانو خپل ایمان به یاد ساتئ. ام هغه خبره چې کوم لږ غوندې مخکې آیت کې داسې ووه چې الذین یقولون ربنا اننا آمنا، نو پروردگار د هغې متعلق وایي چې دا خبره ولې دومره ضروری ده. شهد الله، پخپله الله د دې خبرې شهادت ورکوي، انه د دې خبرې لا اله الا هو چې د هغه نه بغیر څوک معبود نشته، د هغه نه بغیر څوک اله نشته، د عبادت لایق نشته. والملائکتو او د الله فرشتې هم د دې خبرې گواهی ورکوي. و اولو العلم او چې په دنیا کې چا سره حقیقی علم دی، یعنی حقیقی علم چا سره چې د پروردگار د کتابونو علم دی، چا سره چې د وحی صحیح علم دی، یعنی د پروردگار رسولان، د پروردگار انبیا او هغه عالمان چې هغې د پروردگار په کتابونو کې خپل ټول ژوندون تیر کړی دی، قائما بالقسط چې هغه پروردگار دا ټول کائنات قائم کړی دی په عدل باندې، په قسط باندې، په انصاف باندې. دا څنګه شهادت دی؟ په دې باندې خویندو او وروڼو، زه دا غواړم چې لږ غوندې مونږ ورباندې ځان پوهیږو. پروردگار وایي زه دا شهادت ورکوم، زما ملایکې دا شهادت ورکوي، اولو العلم دا شهادت ورکوي چې دا ټول کائنات په انصاف باندې جوړ دی. د دې خبرې څه مطلب دی؟ مونږ ته به آخر څنګه پته لګي چې پروردگار د دې خبرې شهادت ورکوي؟ مونږ خو پروردگار نه وینو، مونږ خو د پروردگار فرشتې نه وینو، دا څنګه خبره ده؟ اصل کې پروردگار وایي چې دا کم شهادت چې زه ورکومه، دا شهادت په اصل کې ستاسو په ضمیر کې دن نه دی. تاسو چې څومره سوچ وکې، نو تاسو ته به اندازه لګي چې د دې کائنات یو خالق، یو مالک، یو پروردگار لازمن پکار دی. دا چې کوم تاسو سوچ کوئ، دا سوچ تاسو له ام مادر کړی دی. د دې سوچ نه به تاسو ته دا پته لګي چې پروردگار د ستاسو د پیدایش نه هم مخکې هغې ته قرآن مجید یوم الست وایي، چې په یوم الست کې ستاسو به د ټولو انسانانو په ذهن کې دا خبره ایښې ده چې ای انسانه، ستا پیدا کوونکی یو هستی موجود ده چې هغه ستا خالق دی. بیا د هغې نه پس د فرشتو د ګواهي څنګه ده؟ د دې څه مطلب دی؟ د دې مطلب دا دی چې هغه فرشتې دا گواهی په دنیا کې رسول لرا وړه، او رسول دا گواهی د علم په بنیاد باندې تا ته کېښوده، او بیا د هغې نه پس په دنیا کې چې د پروردگار په کتابونو باندې، یعنی په تورات، په زبور، په انجیل او په قرآن مجید او دغه شانتې په نورو صحیفو باندې چې څومره سوچ کولو والا خلق دی او هغې په دې کې خپل ژوندون تیر کړی دی، نو هغې هم په دې خبره باندې گواهی ورکوي چې ستا یو مالک، یو خالق موجود دی. او نه صرف دا گواهی ورکوي، بلکې ورسره دا گواهی هم ورکوي چې دا ټول کائنات پروردگار جوړ کړی دی په عدل باندې، په انصاف باندې. یعنی په دې کائنات کې چې کوم اصل قانون دی، نو هغه د انصاف قانون دی. او که انسان په دې دنیا کې څه جرم کوي او هغه ته د دې جرم سزا په دې دنیا کې میلاو نشي، نو دا اصل کې د آزمایش وجه ده، او د دې سزا یا د دې چې کوم انعام دی هغه به هغه ته لازمن میلاویږي په آخرت کې. نو دې ته وایي قائما بالقسط، لا اله الا هو العزيز الحكيم، بشكا يو اله نشته د اغه اله نه علاوه، د اغه الله نه علاوه
یو د عبادت لایق هستی نشته، یو هستی داسی نشته چې هغه دا کائنات په دې طریقې سره جوړ کړي، هغه د دې دنیا انتظام په دې طریقې سره وچلی. هغه عزیز دی، عزیز وی غالب ده، او هغه حکیم دی، حکیم وی ډیر لوی حکمت والا ده. حکیم وی هغه دانا چې د هغه د دانای د پاسه د بل هیچا دانایی نه. حکیم وی هغه هوشمند هسته ته چې د هغې د پاسه بله هوشمنده هستی بله نه. حکیم وی هغه هسته ته چې کوم هستی په دومره بهترین طریقې سره په توازن سره هر یو کار چلولی شي چې د هغې نه علاوه د بلې هستې په وس کې دا کار نه وي. نو دغه وجه ده چې وروڼو او خویندو، که تاسو سوچوکئ نو د دنیا دا چې کوم طریقه ده، د دنیا په دې طریقې کې تاسو دې بوټو ته وګورئ، دې هوا ته وګورئ، دې اوبو ته وګورئ، دې نور ته وګورئ، دې ځمکې ته وګورئ، دا هر څه د انسان دپاره په دې طریقې سره جوړ شوي دي چې دا ټول بالکل په یو بالکل بهترین توازن کې دي، او د دې توازن مطابق چې دی نو هغه پروردګار د دې دنیا او د دې کائنات دا ټول انتظام چلی. ان الدین عند الله الاسلام، د الله مطابق، د الله نزدې دین صرف اسلام دی. د الله مطابق چې کوم د انسان طریقه پکار ده هغه صرف اسلام دی. دین څه ته وایي؟ دین په حقیقت کې وایي هغې فلسفې ته او هغې حقیقت ته چې کوم حقیقت د ټولو حقیقتونو د پاسه دی. بیا د هغې تحت دین وایي هغې احکاماتو ته چې د هغه حقیقت په وجه باندې په انسان باندې راځي. لکه درې مطلب داسې شو چې حقیقت دا ده چې امتحان به کېږي کال پس ته یو طالب علم، نو د دې حقیقت نه حکم د هغه دپاره څه راغی؟ حکم دا راغی چې ته به جناب دا ټول کال دېته سبق وایې، نو دا د دې نه حکم راغی. نو د دې نه پس دین مطلب څه شو؟ د دین مطلب دا ده چې هغه خبره چې د کوم په رڼا کې به ته خپل ټول ژوندون تېرې، ستا د ژوندون چې کوم طور طریقې دي هغه ته په دې تېرې. که ستا بزنس دی، که ستا ملازمت دی، که ستا د ژوند نور څه خبره ده، که ته افسرې، که ته ماتحت یې، که ته طالب علمې، نو ته به د هغې طور طریقو مطابق ژوندون تېرې، کم طور طریقې چې پروردګار ستا دپاره د اسلام په شکل کې راغوستې وي. د دې آیت نه دا هم پته لګي چې د حضرت آدم علیه السلام دین هم اسلام و، د حضرت نوح علیه السلام مذهب هم اسلام و، د حضرت موسی علیه السلام مذهب هم اسلام و، د حضرت عیسی علیه السلام مذهب هم اسلام و، د همیشه نه دا اسلام و. رستو بیا خلکو په دې کې چې کمې بیشې راوستو، نو چا هغه خپل اسلام په یو مذهب کې بدل کړ او چا په بل کې بدل کړ، چا ورله یهودیت نوم کېښودو، چا ورله عیسائیت نوم کېښودو. نن هم په کار دادا چې موږ ټول مسلمانان ځان ته په اصل کې بنیادی طور باندې مسلمانان وایو، موږ ځان په فرقو باندې او په مسلکونو باندې نه رابلو، او موږ په دې مینځ کې اختلاف نه کوو یو بل سره، او موږ ټول یو بل مسلمانان وګڼو. او په دې خبره کې د مسلمان د ویلو دپاره او د مسلمان د پیژنګلو دپاره څه طریقه ده؟ یو خو دا طریقه ده چې زمونږ کوم لکه زمونږ خپله کومه عقیده ده، هغه عقیده چې هغه هر یو مسلمان ته معلومه ده، هغه عقیده څه ده؟ الله، کتابونه، فرشتې، رسولان، حضور کریم صلی الله علیه وسلم د آخري نبی په حیثیت کې، روز قیامت، دا زمونږ بنیادی عقیدی دي. د دې نه علاوه حضور علیه الصلوۃ والسلام فرمایلی دي چې هر هغه انسان مسلمان ګڼه چې تا سره مونږ کوي او ستا حلال کړی شی چې دی نو هغه تا سره په دسترخوان باندې کینی او خوري. او نور که د دې نه علاوه د یو انسان په ژوندون کې هر څومره د هغه په عقیدې کې غلطی وي یا د هغه په عملونو کې غلطی وي، نو د عقیدې یا د عمل د هغې غلطۍ په وجه باندې هغه د اسلام د دایرې نه نه خارج کیږي. تا هغه ته بېشکه دا وایه، بیا بیا ورته وایه، په دې قایل کولو باندې کوشش کوه چې وایي ستا په دې عقیده کې فلانې خبره چې دی نو دا د دې دغه نه خلاف ده، دا داسې نه ده پکار، داسې پکار ده، ستا عمل چې دی نو هغه داسې نه ده پکار، داسې نه ده پکار. لیکن هغه خو یو مکالمه ده، هغه یو ډایلاګ دی. په هغې دایره کې دننه موږ ټول مسلمانان یو. په دې دنیا کې چې یو عرب او تقریبا 40 کروڑ چې څومره مسلمانان دي، دا ټول مسلمانان دي، او دې له ټولو له یو بل سره اتحاد او اتفاق پکار دی. ځکه چې قرآن مجید موږ ته دا وایي چې ان الدین عند الله الاسلام، بېشکه د الله مطابق ستاسو دین چې دی نو دا صرف او صرف اسلام دی.
محترمو خویندو او رونو دې سره د نننی رڼا پروګرام وخت سرته رسی ان شاء الله چې ژوندون وي نو آئنده پروګرامونو کې به یو ځل بیا حاضرې وو ډېر شکریہ والسلام